بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو دوستانو، بیا هم ښه راغلاست. راځم بیا خپل ایمیل تا. په تیر درس کې که ستاسو په یاد وي، مونږ د جیمیل د انټرفیس په باره کې خبرې کړې وې. هغه کوم مهم کمانډونه چې وو ما تاسو ته داسې خلاص تشریح کړي وو، لکه کمپوز څه کار کوي، انباکس څه کار کوي، سنوز څه کار کوي، سینڈ څه کار کوي، ڈرافټ څه کار کوي، دې په باره کې داسې عموماً خلاص معلومات ما تاسو سره کړي. اوس غواړم چې نن په دې درس کې تاسو سره په دې باندې بحث وکړم چې تاسو څنګه کولای شئ مختلف قسمه ایمیلونه د خپل ایمیل له طریقه نورو دوستانو ته ولیږئ. که هغه ستاسو رسمي دوستي، غیر رسمي دوستي، که پوهنتون ته لیږئ، که دفتر ته ایمیل لیږئ، یا یو پوزیشن یا یو بست خالي دی، هغه ته تاسو اپلای کوئ، خپل سی وی، نور تعلیمی اسنادونه لیږي ورته، نو تاسو څنګه دا کار کولای شئ؟ نن په دې باندې زه بحث کوم. دې نه مخکې چې زه تاسو سره په عملی ایمیل کمپوزینګ باندې بحث وکم، راځم دلته د ایمیل په باره کې بعضې داسې خلاص معلومات دي چې ما راغونډ کړي تاسو ته، غواړم هغه تاسو سره شریک کړم. د هغه نه بعد راځم بیرته جیمیل ته او بیا خپل درس مخکې وړو. گرچه دا موضوع زمونږ د درس مربوط نه کیږي، بزنس رائټنګ کې تاسو دا ټول موضوعات وای، خو مونږ زه غواړم داسې خلاص یو تشریح تاسو ته وکړم. دلته یو بل ټاپس دی ما سره په نوم د پارټس آف ان ایمیل میسج. که چیرې تاسو چاته ایمیل لیږئ یا تاسو ته څوک ایمیل لیږي، عموماً ایمیل چې دی دا دوه برخې لري. که چیرې تا ته چا ایمیل لیږلی یا تا چاته ایمیل لیږلی، عموماً دا د دوه برخو نه جوړ شوی دا ایمیل. اوله برخه د ایمیل چې د هغه په نوم د هیډر یادیږي یا هیډرز، او دویمه برخه د ایمیل چې د هغه په نوم د باډي یادیږي. نو چې ما ته څوک ایمیل ولیږي، زما د هغه ایمیل په هیډر کې د هغه ایمیل سبجیکټ موضوعي، چې کله ما ته ایمیل راشي نو هغه سبجیکټ د ایمیل چې دغه د ایمیل په هیډر کې، په همدې شکل سینډر نیم وي چې دا چا ما ته دا ایمیل لیږلی دی، ډیټ اینڈ ټایم ریسیو دی پکې چې په کوم تاریخ باندې دا مونږ ته راغلی، مونږ ریسیو کړی دا ایمیل، په همدې شکل باندې که مونږ وغواړو ریپلای وکړو په خبره پوه شوئ. یا مثلا زه وغواړم دغه کس چې ما ته دا را لیږلی دی دغه اډرس وګورم یا د ده اټچمنټ وګورم، نو دغه معلومات مونږ مکمل په کوم بخش کې پیدا کولی شو؟ د ایمیل په هیډرس کې. نو په هیډرس کې مونږ سره دغه معلومات، نور معلومات هم شته خو دا عموماً هغسې راوړي دلته لیکلي دي چې عموماً په هیډرس کې مونږ سره دغه معلومات دي د ایمیل. او بله مونږ سره باډي ده، په باډي کې مونږ اصلي هغه ایمیل لیکو، هغه اصلي موضوع چې زه غواړم چاته وړاندې کوم، نو هغه مونږ په چیرته لیکو؟ هغه به مونږ په باډي کې لیکو. او دا باډي د ایمیل چې دا باډي، همیشه چې تاسو کله د ایمیل باډي جوړوئ، دا عموماً په درې برخو باندې تقسیم شوي، یعنې د درې سیکشنو څخه جوړ شوی باډي د ایمیل باډي. اوس غواړم دې باډي په باره کې داسې لنډ معلومات تاسو ته درکړم. دلته ما سره یو ورډ فایل دی، دا خلاصوم، دلته تاسو وګورئ. ما لیکلی چې ایمیل باډي سټرکچر. کله چې تاسو چاته ایمیل لیږئ او غواړئ تاسو د هغه باډي سټرکچر جوړ کړئ، نو دې نقاطو ته متوجه اوسئ. په باډي کې اول مونږ سره اوپننګ سیکشن دی. کله چې زه چاته ایمیل لیږم، اول پکې اوپننګ سیکشن دی هغه باډي کې. او دی اوپننګ سیکشن کې زیاتره مونږ ګریټنګس، سلامونه، دعا او سلام دا شیان لیکو پکې. بل مونږ سره مین باډي ده، دغه نه وروسته د اوپننګ سیکشن نه وروسته چې په هغه کې مونږ ګریټنګس لیکو. مثلا ګریټنګس کې چې شی راځي، ډیر سر اینڈ میڈم، ډیر میڈم، ډیر علی، ډیر اجمل، نو دغه بخش چې مونږ پکې دغه سینټنس یا دغه فریز یا دغه الفاظ استعمالو، یا نو هغه بخش ته په نوم د اوپننګ سیکشن یادوي، دغه بخش چې ما تاسو ته ویلي. بل مین باډي ده، مین باډي کې خو مونږ هغه خپل اصلي هدف لیکو، چې زه مثلا د پوهنتون ته سبا ته نه ځم، یا نن زه پوهنتون ته تللی نه شم، یو ساعت بعد مریض یم، نو چې زه غواړم هغه خپل اصلي پیام دوی ته ولیږم، نو هغه اصلي پیام به زه به په مین باډي کې لیکم. د مین باډي نه وروسته بعضې داسې سینټنس دي، بعضې داسې فریز دي چې هغه استعمالیږي دې دپاره چې
زمونگا دغا مین باڈی چې دی د ورته ربط ورکو صحیح شوه. او بعضی دسې لاینونه یا سینټینس دي چې هغه د مین باډی نه وروسته استعمالیږي، چې دغه لاینونو ته چې کله مونږ دا د مین باډی نه مخکې استعمالوو په نوم د اوپننګ لاینس یادیږي، او چې کله د مین باډی نه وروسته یادوو په نوم د کلوزنګ لاینس یادیږي. دا تیار سپیشل لاینس لیکل شوي دي، تیار سینټینس دي. دا مونږ دې دپاره استعمالو که چیرې وغواړو چې زمونږ خپل ایمیل یو پخوانی ایمیل ته ارتباط ورکړو، یا وغواړو چې د خپل مین باډی چې د زمونږ لږ سره دلچسپ غوندې شي هغه کس ته، نو په دغسې حالاتو کې مونږ د اوپننګ لاینس او کلوزنګ لاینس څخه استفاده کوو. اوس په دې ټولو باندې ستاسو سره خبرې کوم، وایم دا تاسو ته صرف تاسو پوه شئ چې مین باډی نه مخکې مونږ زیاتره وخت اوپننګ لاینس استعمالو د څه دپاره چې دا زمونږ مین باډی لږ سره ښایسته ښکاره شي، او په همدې شکل باندې کلوزنګ لاینس استعمالو مونږه دې دپاره چې زمونږ مین باډی چې دی دغه کوم اصلي پیام چې دی دا که مونږه ختمو چې ډېر په یو ښایسته الفاظ باندې دا مونږ ختم کړو. او په آخر کې مونږ سره کلوزنګ سیکشن دی چې په کلوزنګ سیکشن کې مونږ زیاتره خپل سیگنیچر استعمالو. د سیگنیچر نه مطلب دلته دا نه دی چې زه خپل امضا کوم، نه، دلته مطلب دا دی چې زه به خپل نوم لیکم، خپل پوزیشن به لیکم، خپله اداره به لیکم، خپل ایمیل ادرس به لیکم، او په همدې شکل باندې خپل تلیفون شماره. نو دې ته وایي سیگنیچر، چې سیگنیچر مونږ په کوم بخش کې لیکو؟ په کلوزنګ سیکشن کې. اوس راځم تاسو سره په دې ټولو باندې خبرې کوم. ګوري، اوپننګ سیکشن کې مونږ کوم الفاظ، کوم لغاتونه، کوم سینټینس، کوم اصطلاحات استعمالو، او په همدې شکل اوپننګ لاینس کې، کلوزنګ لاینس کې او کلوزنګ سیکشن کې، په دې باندې تاسو سره زه غواړم بحث کوم. دلته ما یو بل ټیپس تیار خلاص کړی دی چې په دې کې مخکې د مخکې نه هرڅه لیکل شوي دي. وګورئ، تاسو که چیرې پام کړئ، د ټولو نه مخکې زه راځم دلته د اوپننګ سیکشن د باډی چې وه تاسو ته ما وویل چې دلته مونږ زیاتر دعا او سلام لیکل. تاسو وګورئ لیکل شوی دی ډیر سر. که چیرې تاسو دا ایمیل داسې یو کس ته لیږئ چې هغه میلی او نوم یې تاسو ته معلوم نه وي، نو تاسو دغه ته څه لیکئ؟ ډیر سر لیکئ. که چیرې دا ایمیل تاسو یو ادارې ته لیږئ، او په هغه کس ته چې تاسو ایمیل لیږئ هغه فیمیل دی خو نوم یې تاسو ته معلوم نه دی، نو تاسو به لیکئ ډیر میډم به لیکئ. او که چیرې دا کس تاسو ته بیخي معلوم نه دی چې میل دی که فیمیل دی، نو بیا لیکئ ډیر سر سلش میډم، یا ډیر سر اور میډم لیکئ پکې. صحیح شوه. په همدې شکل باندې وګورئ، ډیر مسٹر اسلام، ډیر مسٹر اجمل، او په همدې شکل باندې نور الفاظ هم شته چې مونږ دا مونږ په د ایمیل د باډی په اوپننګ سیکشن کې چې په نوم د ګریټنګس یادیږي هلته دا مونږ استعمالو. بله خبره دا ده چې مخکې ما تاسو سره په دې باندې بحث وکړو چې یو اوپننګ لاینس دي او کلوزنګ لاینس دي. دا وګورئ، دا ډیر لس ثانې ښایسته اوپننګ لاینس مونږ ته تیار لیکلي دلته. مثلا تاسو وګورئ، که چیرې تاسو غواړئ چې دغه خپل ایمیل چې کوم ادارې ته لیږئ دا تاسو یو بل ایمیل سره ربط ورکئ، نو تاسو داسې یو اوپننګ لاینس دغه لپاره استعمالولی شئ: وت ریفرنس ټو یور لیټر آف اتم د جون آی ریکویسټ یو. نو دغسې تاسو هغه خپل نور الفاظ، خپل ایمیل مین باډی چې دغه تاسو جوړولی شئ، خو اوپننګ لاینس کې تاسو دا لاین استعمالوئ. دا تیار جوړ شوی دی. یا مثلا زه ما ته یو چا ایمیل لیکلی دی، او زه غواړم چې دغه ایمیل چې ما ته کس لیکلی دغه نه اول تشکر وکړم، دغه نه وروسته بیا زه خپل مین باډی شروع کوم. دلته وګوره یو بل ډېر ښایسته غوندې لاین دی دلته مونږ سره لیکلی دی چې تھینک یو فار یور لیټر آف 8 مئی. کوم خط چې تا ما ته پاتم د مئی لیږلی دغه لپاره ډېره مننه، هغه نه وروسته تاسو خپل هغه اصلي مین باډی شروع کوئ. صحیح شوه. په همدې شکل باندې تھینک یو فار یور لیټر ریګارډنګ دغه موضوع، او کوم کلوزنګ لاینس چې مونږ سره دا اوس وګورئ چې کله ستاسو مین باډی ختمیږي دغه نه وروسته تاسو لیکلی شئ چې آی لک فارورډ ټو یور ریپلای، زه ستاسو د جواب انتظار یم، یعنی زه ستاسو جواب ته په انتظار یم. یا زیاتره کسان چې چله کله تاسو مثلا یا چاته ایمیل کوئ او غواړئ چې په ډېر احترام سره هغه ته ووایئ چې یاره که چیرې ستاسو دې موضوع په باره کې نور زیات معلومات پکاري، تاسو کولی شئ ډېر په آزادانه سره ما سره ارتباط ونیسئ دې معلومات په باره کې. اف یو ریکوایر اینی فادر انفارمیشن پلیز فیل فری ټو کنټیکټ می. که چیرې تاسو نور معلومات دغه موضوع په باره کې ضرورت لرئ،
نو ډیر پرهات تاسو کولای شي ما سره ارتباط ونیسئ، یعنی آزادانه تاسو کولای شي ما سره ارتباط ونیسئ. په همدې شکل باندې وګورئ ډیر ښایسته ښایسته نور لاینونه هم شته. یا مثلا یو کس نه ته غواړي عاجل جواب لاسته راوړي او تا ورته ایمیل کړی، نو په دې خاطر باندې چې دا کس تشویق شي او ستا ایمیل ته زر جواب ورکړي، نو ته کولای شي دغه یو او کلوزنګ لاین یا کلوزنګ سینټینس ورته استعمال کړي. آی وډ اپریشیټ یور ایمیډیټ اٹینشن ټو دس میټر. نو دا اوس وګوره څومره ښایسته لاین دي. نو زیاتره وخت چې موږ تاسو کله ایمیل لیکو، نو دغه اوپننګ لاین او کلوزنګ لاین ته ډیر زیات متوجه اوسئ. په همدې شکل باندې ما بله موضوع تاسو سره شریک کړه، هغه موږ سره څه شی په نوم د کلوزنګ سیکشن چې په هغه کې موږ زیات سیګنیچر استعمالو. ما تاسو ته ویل چې د سیګنیچر نه مخکې موږ بیسټ وشز لیکو یا بیسټ ریګارډس لیکو یا یور سینسرلی لیکو یا یورس فیتفلی لیکو، دغه نه وروسته بیا هغه خپل مکمل سیګنیچر لیکو، نوم لیکو، پوزیشن لیکو، اداره لیکو، ایمیل ادرس، تلیفون شماره او په همدې شکل نور. نو دا موږ سره هغه خلاص غوندې معرفي د ایمیل د جوړولو. که چیرې تاسو په آینده کې چا ته ایمیل لیږئ، نو دغه سټرکچر یا دغه ساختار تاسو په نظر کې ونیسئ. نو اوس راځم بیرته خپل ایمیل ته. دا ټبونه زه دا دی خیر دی بیا کېدی شي موږ ته ضرورت شي، خپل ایمیل ته راځم. نو اوس غواړم تاسو ته پریکټیکل سینډینګ او ریسیونګ ایمیل باندې کار وکړم، چې څنګه تاسو کولی شئ ایمیل سینډ کړئ او څنګه کولی شئ تاسو ایمیل ریسیو کړئ بیرته. نو غواړم اول تاسو ته د ډیر ساده ایمیل رائټنګ نه شروع وکړم، چې مثلا تاسو یو ساده ایمیل چاته لیږئ، یو انډیوال پښتنم کوئ صحیح ده، او دغه نه وروسته لږ زره داسې پیشرفته تر ایمیل تاسو ته غواړم ولیکم، او دغه نه وروسته هم داسې لږ زره نور مخیزو. نو ما تاسو ته ویلو که چیرې تاسو غواړئ چاته ایمیل ولیږئ، د ایمیل لیږلو دپاره به تاسو راځئ په دې کمپوز کمانډ باندې به کلیک کړئ. نو ما اوس وګورئ په دې کمپوز کمانډ باندې کلیک کړئ. چې کله تاسو په کمپوز کمانډ باندې کلیک کړئ، ما سره دلته یو بله ونډو خلاصیږي، چې په دې ونډو کې دا بعضې کمانډونه چې تاسو ګورئ د دا ما تاسو ته تشریح کړي وو، چې ټو سمانه ورکوي، سی سی سمانه ورکوي، بی سی سی سمانه ورکوي. ټو کې مونږ دا داسې ایمیل لیکو چې چاته زه غواړم د خپل ایمیل ولیږم. نو زه غواړم چې زما یو بل دوست یې په نوم د ایم نقطه اسلام نقطه صافی اټ جیمیل ډاټ کام، دې کس ته زه څه ولیږم؟ ایمیل ولیږم. که بل کس ایمیلی بل کس ایمیل ولیکي، کاما بل کس ایمیل، کاما بل کس ایمیل، څومره ایمیلونه چې لیکي تاسو کولی شئ تر 1500 پورې. نو دغه نه وروسته زه خپل د ایمیل موضوع مشخص کوم، چې دا ایمیل زه دې کس ته لیږم دا د څه شي په باره کې دي، دا څه شی دي صحیح شوه. زه فقط موضوع لیکم ګریټینګس، صحیح شوه، سلامونه. زه غواړم محمد اسلام ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم، او دغه او دغه د فامیل په باره کې لږ زره معلومات لاسته راوړم، چې دا محمد اسلام سره ډیر وخت کېږي ما ارتباط نه دی نیولی، دا څنګه دی. نو ایمیل دې ولیکه وروره، د ایمیل موضوع سبجیکټس دا تاسو مشخصه کړه، دغه نه وروسته خپل د ایمیل باډي جوړی ده. نو همیشه سبجیکټ چې دی ستاسو د ایمیل باید دا شارټ وي، او داسې یو شی دلته دا سبجیکټ داسې په داسې سیستم باندې جوړ کړئ چې کله ستاسو د سبجیکټ سړی وګوري، نو ټول د ایمیل اصلي اهداف واغستلی شي. مثلا اوس ما ته لیکلی ګریټینګس، نو چې کله دا ایمیل هغه کس ته راځي هغه سبجیکټس ګوري، نو ګریټینګس لیکلی، نو هغه کس پوهیږي چې حتماً ما ته چا سلامونه او احترامات او نیکې هیلې وړاندې کړي دي. نو ځکه تاسو ته وایم چې سبجیکټ باید شارټ اوسي، او داسې یو الفاظ په دې کې تاسو ولیکئ چې د ایمیل له نمایندګي وکړي او چې هغه خلک وګوري په ایمیل پوه شي. بل اوس په دې اول ایمیل کې چې زه دا لیکم، نه غواړم چې هغه کوم الفاظ مال ته استعمال کړي هغه دلته پریکټیکل تاسو ته استعمال کوم، فقط غواړم چې یو ساده ایمیل ولیکم. په دویم او دریم ایمیل کې به لږ زره هغه نور کوم شرط و شرایط چې دي قوانین دي هغه عملي کوو. نو زه غواړم چې د محمد اسلام په باره کې لږ زره معلومات لاسته راوړم، چې ډیر وخت کېږي ما د ده او د ده کورنۍ په باره کې معلومات لاسته نه دي راوړي. زه لیکم چې مثلا هاي اسلام، دا مې ورته ولیکو، څنګه اسلامه، دغه نه وروسته کامه مې ولیکو او انټر مې کلیکو. بیا لیکم هاو آر یو اینڈ یور فیملی ڈوئنگ. زه د بزنس رائټنګ استاد نه یم، خو مقصد ځان نه داسې یو څه لیکم چې تاسو په دې پوه شئ چې په آینده کې تاسو چاته ایمیل لیکئ نو څنګه ایمیل ولیکئ تاسو، صحیح شوه. او دغه نه لاندې انټر مې کلک، او بیا لیکم چې آی هوپ یو آر ڈوئنگ
well. یا دسم لیکل شي چې I hope you are all doing well. او دغه نه لاندې لیکل شي love مثلا اجمل. دا وګوري دا زه چې دی فرض مثال اجمل یم، غواړم دغه کس ته چې په نوم د محمد اسلام دی ده ته ایمیل ولیکم. ایمیل موضوع ایمیل مې دلته ورته ولیکه پټوکي، او موضوع د ایمیل چې دا ګریټینګ سلامونه دي، او زما اصلي باډي د ایمیل دا ده. که تاسو پام کړئ ما خپل ایمیل د هغه اصولو په اساس جوړ کړی دی، خو دلته لږ ذره انفارمل ده چون دا زما یو دوست دی، غیر رسمي الفاظ ورته استعمالوم. یعنې داسې ادبي الفاظ که تاسو پام کړئ خپل د دوستانو منځ کې چې کمیونیکیشن کوي داسې زیات ادبي الفاظ نه استعمالوي. نو ګوره، هاي اسلام، هاو آر یو اینڈ یور فیملی ڈوئنگ، آئی هوپ یو آر ڈوئنگ ویل، یو آر آل ڈوئنگ ویل، سلامونه اسلام، ته او ستا فامیل څنګه دی، امیدوارم چې تاسو ټول ښه اوسئ، په مینه اجمل. نو دغه نه وروسته بیا څه کوم، سینډ باندې کلک کوم. دې دپاره دې دفعه کې نه اٹیچمنټ بل شی څه نه کوم، فقط ساده ایمیل مو لیکو او دغه نه وروسته سینډ کلک کوم. چې کله سینډ کلک کوم نو زما ایمیل به هغه کس ته لاړ شي، خو که چیرې دغه کس ایمیل ادرس صحیح، نو اوس ما د جیمیل هم یو معلومات راکړي. که چیرې ته غواړې د خپل ایمیل د وګورې چې مونږ سینډ کوو، نو دوی باندې کولی شي چې کلک کړي ته ویو میسج باندې، نو هغه ایمیل به تا ته وښي. ګوره ما چې کوم میسج ایمیل مخکې کړو هغه دغه دی. نو دا ایمیل هغه کس ته لاړه. زه اوس څه کوم، دې ایمیل نه وزما او هغه بل ایمیل چې زما د هغه ته ساین ان کیږم، ګورم چې ما ته دا ایمیل راغلی دی که نه دی راغلی د جاوید احمد د اجمل خواته نه. نو څه کوم، راځم دلته دا پروفایل پکچر باندې کلک کوم، او نه وروسته ساین آؤٹ باندې کلک کوم، او خپل بل ایمیل خلاصوم. زما د ګوګل کروم ژبه فارسی ته بدله شوې ده، بیرته انګلیش ته بدلوم، او دا بل ایمیل چې دی زما دا دی. اوس دې باندې مې کلک وکړو او دلته هغه خپل پاسورډ لیکم، او دغه نه وروسته خپل ایمیل ته داخلیږم. که چیرې پاسورډ مې صحیح زه کولی شم خپل ایمیل ته داخل شم، او که پاسورډ مې صحیح نه وي زه نشم کولی. نو تاسو اوس وګورئ چې ماته ایمیل راغلی دی او که نه دی راغلی. دا اوس وګورئ د دې لکه د محمد اسلام ته چې دی یو ایمیل راغلی د چا طرف نه، جاوید احمد طرف نه، او موضوع د ایمیل چې ده ګریټنګس دی، او دی خو دغه میسج هم لیږي ورته ښیي ورته. که چیرې غواړي چې مکمل په دې باندې پوه شي، سوري زما ایمیل ساین آؤٹ شو، زه بیرته په دې باندې کلک کوم، ایمیل مې نه پوهېږم، خپل په سر باندې ساین آؤٹ شو. دا ژبه بیرته زه انګلیش ته بدلوم او پاسورډ خپل لیکم، انټر مې کلک کوم. نو دا دې ماته ایمیل راغلی، په دې مې کلک وکړو. نو تاسو وګورئ هغه ایمیل چې ماته د اجمل خوته نه راغلی دلته ماته راغلی دی. هاي اسلام، هاو آر یو اینڈ یور فیملی ڈوئنگ، آئی هوپ یو آر آل ڈوئنگ ویل، لو اجمل. که چیرې ته غواړې دې ته دې کس ته جواب ورکړي، نو د هغه نه وروسته په ساده ریپلای باندې کلک کوئ، او دلته لاندې تاسو خپله هغه کوم پیغام کوم موضوع چې غواړې د ته ولیکئ، یعنی جواب چې غواړئ درته ولیکئ، نو تاسو هغه دلته لیکئ. صحیح شوه. نو په دې موضوعاتو باندې بې زور خیر سره په بل لیکچر کې په تفصیل سره خبرې کوم، چون د دې لیکچر ډیوریشن زیاتیږي. نو په دې خاطر باندې نه غواړم مخکې لاړ شم، په آینده نورو ریکارډونو کې به انشاءالله په تفصیل سره په دې باندې بحث وکړو.